من په ویتنام کې یو که په چین کې یو دا یو سوال دی نو داسې به وي چې په ویتنام کې یو ښه نو اول خو به درته دا ښکلا لږه وښایمه د دې ویتنام انتیکه مې دا واورېدله چې دا سین چې ګورې یعنې که درته ښکاره شي زه یې را زوم کړم تاسو ته خو نه ښکاري به داسې صفا خو دا ویتنام اوبه داسې خړې دي اخوا ته اوبه داسې لږې شنې غوندې دي که نه بیا نو دا پل ګورې دا پل نه اخوا ته دا چین دی ګوره دغلته دا بلډینګ باندې چینایي لیکل ختم لیکل هم پې چینایي شوي دي چینایي لیکل پې شوي دا بلډینګونه ټول د چین دي یعنې دغه پوله د دوی د دوی تر منځه بس دغه یو وړوکی سیندي حساب کړه دا سیند دی چې مطلب اوس دلته موږ ویتنام کې ولاړ یو د دې پل د پاسه دا خلک چې روان دي که ښکاري درته دا چینایان دي دا چینایان دي او هغه چین دی بس دا د اوبو فرق به درته دلته معلومیږي دلته اوبه لږ داسې خړې دي اخوا ته لږې پاکې دي دوی که بیا غواړي چې اخوا ته واوړي چین ته نو یو صرف یو ټاپه ورته لګوي لکه هلته چې په پخا وخت کې خلک پاکستان ته اوښته اوس خو نه کیږي خو زه بیا نو دا ځای دې خواته د سیند د دې غواړه په دغه دی ویتنام دی دا ویتنام صحیح شوه زه به یې درته راوالم دا ټول ویتنام او د ده نه اخوا ته دا نو دا دا تعمیر اوس په چین کې دی دغه تعمیر په چین کې دی دا پایا اوس په ویتنام کې ولاړه ده نو ډیره غریبه وه انتیکه ویډیو مې درله وکړله نو چې بیا ونه وایې د هانګ لانګ په نوم باندې یو رستورانت ته راغلي یو چا سره مېلمانه یو د خستوي ویم رام دلته دا میان مې ډېر زیات خوښ شو دده ډېر انتیک او ورته به داسې وی لکه آرټیفیشل ګوکړې غوندې چینې دا به نه پوهېږم وړې ښایسته غټ غټ میان دي ته وګوره ماشاءالله ماشاءالله لږ راځم د دغه طرف نه به هم ورته ویډیو وکړم بیا بس چې وګورې دغه رېسټورانټ دی زه د ویډیو په جریان کې دننه ورځم هغه چا سره چې مېلمه یم نو هغه ویډیو به تاسو ته راوالم داسې راغلم دلته نو دوی نه پوهېږم دا څه شي راوړي دي والله عالم څه شي اوږه پکې ده او میان دي که څه دي دا هماغه هوټل په جیریان کې یو بله هانګ لانګ هوټل تمنګ راغلی دا ګور دلته یو ځکه چینایي هم لیکلی ده صحیح ده دا ولې دغه هوټل دی چې دغه په ویتنام کې د چین د بارډر سره یو منګه نو زه به تاسو ته دغه وښایم دا مخامخ غر که تاسو ته ښکاره شي زه به یې لږ را زوم کړم د دې غره شاته بس چین دی مطلب دغه غر یې تر منځه سرحد دی موږ اوس ویتنام کې یو خو د ده غره نه شاته دا دغه دی ده دا د ویتنام او د چین تر منځه سرحد دی دا غر نور ډېر ښایسته ځای دی والا د ښار نه یې اطراف ډېر ښکلی دی دا تعمیر چې ګوري دلته به راځي دلته به سټمپ وهي او ویتنام نه ویتنام نه به دلته راشي دلته به سټمپ وهي بس دا منځ کې دا پل دی ګوري دا ترانزیټ ترانزیټي موټر هم پیاوړې راوړي دا دا پل دی صحیح ده دا هماغه سین شولو داسې چې ور واوړې اخوا ته چین دی دا ګوره دلته دلته به هلته به درته مطلب انټري ووهي بس دغه پولی تر منځه دی نور منځ کې صرف دغه دغه دی دا پولی تر منځه جوړ کړی بس په ده پل به رواوړه دلته نه به خروجي ووهي هلته به دخولي ووهي بس نور اخوا ته چین ته دغه کیږي ټول به صرف دغه سین دغه تر منځه دی
او مخامخ چین دی دلته دا ویتنام صرف بس دغه